دغه د پاک پوز هغه پاس باندی چې کوم په ګرمي او یخنی طوفان مر او باران کې په سرحدونو باندې خپل هیواد حفاظت لپاره خپل ډیوټیان تر سره کوي او خوږ ملک پاکستان لپاره هیڅ قسمه قربانۍ څخه ډډه نه کړي. اشهد ان لا اله الا الله. وای روجا در رحمتونو او برکتونو میاشتا خود کور روجا یو اهمیت لري ول بیا هم د سفر او محاز جنگ روجی بیل بیل فضیلتونه دي. سویلی وزیرستان کې په محاز باندې مشته دغه پوزي ځوانان په دې حالاتو کې هم د الله پاک لوی امر روجی نیولو ته غاړه غځولې ده. د سویلی وزیرستان په محاز باندې دغه روجادار پوزي ځوانان د کور او محاز روجی ته په کوم نظر ګوري؟ هم محاز نه گھر میں ہوتے تو ایک عام لائکلی زندگی ہوتی ہے, ایزی مول ہوتا ہے, اس میں انسان جو بھی چیز ملتی ہے وہ اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے وہ چیز کھانی ہے, پینی ہے, اپنے بہن بھائیوں میں جو بھی کرنا ہے. لیکن یہاں پہ ایک فرق ہے, فرق یہ ہے کہ ابھی یہ سب ہمارے دوست ہیں, ہم یونٹ میں ایک حصہ ہے, ہم معاذ پہ ہیں, اور اس حساب سے میں جو میرا جو اپنا ذاتی خیال وہ یہی ہے کہ ہم یہاں پہ ایک اچھا محسوس کرتے ہیں, کیونکہ یہ یونٹ جو ہے ہماری, یہ ہمارا گھر ہے اور ہم اپنے ملک کے دفاع کی خاطر یہاں لگے ہوئے ہیں, اس لیے ہم کچھ محسوس نہیں کرتے کہ ہم گھر میں ہیں یا پردیش میں رہ رہے ہیں. اپنی عمر کا زیادہ تر جو حصہ ہے وہ پاکستان آرمی میں گزارتا ہے, تو اس لیے اسے زیادہ محسوس نہیں ہوتا ہے کہ وہ گھر میں افطاری کر رہا ہے یا پاکستان آرمی میں کر رہا ہے, اپنی یونٹ میں کر رہا ہے, تو اسے سب سے زیادہ جو ہے نا وہ اپنے گھر سے زیادہ اپنی یونٹ زیادہ محسوس ہوتی ہے, اپنا گھر محسوس ہوتی ہے. کہ اور روزہ محض رب کے لیے ہے, جس کا اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے کہ روزہ میرے لیے اور میں خود اس کا اجر دوں گا. پسردونو مشته دغه پوجی ځوانان د افطاری په دې وخت باندې دغه دعا کوي چې الله پاک دې د خوږ وطن د دشمنانو بد نظر څخه په خپل حفظ او امان کې وساتي. امین شوم امین. د ترهاګرۍ خلاف برسره پیکاره دغه پوجی ځوانان په محاذ باندې ډیوټي تر سره کولو سره سره دوی د رمضان مبارک روزه رحمتونه او برکتونه هم د لاس نه نو باسي. کیمرامین عدنان سرا, نصیر اعظم محسود, خیبر نیوز, جنوبی وزیرستان.